موزون قدم وړاندې مر لبيك يا الله لبيك يا الله لبيك يا الله لبيك يا الله خدای غواړو چې ستا تر گروه استشهادیان واسکتدار. این گروه تجمعات گزمه‌های پیاده و مقامات عالی رتبه دشمن را از بین میبرد که اکنون با نظم عالی در حال گذشت از پیش روی لوج هستند. د توپچي او درنو موټربمونو استفاده کړې. دا ټولې په خپلو سترو او درنو بریدونو کې د دشمن تیز متحرک اهداف، پوځي استحکامات، هوایي ډګرونه، د تیلو او وسلو ذخایر او نور تاسیسات له منځه وړي او دا د یو څلور د مخې په عالي نظم سره د تېرېدو په حالت کې دی. حضور ته د خدایه د وینو بهر لبيك يا الله لبيك يا الله لبيك يا الله لبيك يا الله. گروه استشهادیان عملیات نفوذی. این گروه با انجام دادن عملیات نفوذی مخفیانه در مراکز دشمن مقامات و افراد مهم دشمن را از بین میبرد و در حال حاضر با نظم عالی از پیش روی